الرحمن الرحيم. السلام عليكم. مونږ دا مریض راوستی دی، شوکت نومی دی. مونږ د پبو سیمې سره تعلق ساتو او دی فالج والی و. په لومړي ځل مو چې راوستو نو دی ډیر زیات کمزور او لکه نشو پاسېدی، د خپل ځان نه چې سترګې او خولې نه به خپلې لاړې هم نشي دغه کولې. او دا دریم ځل دی مونږ راوستی دی انشاءالله مولوي صاحب له او د ده دم سره او د الله کلام برکت سره دی خدای په ښه کړو. او انشاءالله مونږ دا امید لرو چې دی به نور هم خدای په ښه کوي. او زه دا یو اعلان کوم دی ټول دغه ته چې مولوي صاحب له راځئ چې د چا فالج وي، د چا شوګر وي او نور کوم قسم بیماریانې دي، انشاءالله دی دم درود کوي او بالکل مفت علاج. صرف دا راتلل دي، دا خپل هغه خرچه باندې به راځئ انشاءالله. دغه ډاکټر چې کومې پیسې اخلي او کوم دا غټ غټ فیسونه دي نو هغه نشته ورکې. او زموږ دا مریض انشاءالله ډیر ښه شوی دی، زه ډیر خوشحاله یم. او دا زموږ دریم ځل دی چې موږ دلته راغلي یو، د چارسدې سیمې ته راغلي یو. او د ناګومان نه لغونتې مخکې دی د ځای دی شالم پل سره، نو تاسو دلته انشاءالله راځئ او خدای به مو دا مریضان ښه کوي انشاءالله. والسلام. او زه په دې خپې نه کنډم وم، ډېرو ډاکټرانو له لاړم، خو په دې تیر خالی باندې راغلی یم دله. او انشاءالله تعالی چې د انګریزي دوا مې نه دی استعمال کړی، په دې خپې رګ باندې مې غوښه راوړېدلې وه، نه شوم ګرځېدی، ډېر تکلیف و راته. اوس ماشاءالله ډېر ښه یم یاره. مسالې خو تقریبا یو پنځه شپږ میاشتې به کېږي چې دا مسله، ډېر علاجونه مې کړي وه، پیدا نه وه شوې. او دې استاذ له چې رالمه ډېره پیدا وه، ډېر مطمئن یم. بس نور مسلمانانو ته دا پیغام ورکوم چې د عالمانو عزت په کار دی، د عالمانو خدمت په کار دی، ما دا پیغام ورکوم. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. زه د سو کالو نه د شوګر مریض یم او تقریبا 400-480 کې زما شوګر چلېدو. یو پیرې مولانا صاحب ته راغلی یم، اوس زما شوګر 220-240 تقریبا دغه کې چلېږي. اوس بیا راغلی یم انشاءالله دم وکم، الله برحم وکي. او ټولو مسلمانانو وروڼو ته دا ریکویسټ دی، درخواست دی چې څوک هم د څه مرض مریضان دي هغه دی د علاج سره سره د دم دم ته دم دې پاره دی هم دلته تشریف راوړي. جانغه مې نوم د بغانان نه راغلی و، دا زوی مې ده، جټکه بیماری ده پې. تقریبا د واته کاله کېږي دا جټکه بیماری نه پې. اوس مې د مولوي صاحب ته دم ته راوستی ده، دریم ځل ده اوس ټیک ټاک شوی دی. او خو سوی ده، ګولۍ مې بندې کړي دي، اوس ګولو نه بغیر هم ټیک ټاک دی دم سره. السلام علیکم. زما نوم نور احمد دی، بوټ تجیبات نه راځم. غالبا چې زما د دوه درې کالونه دا مسله وه، ګردو کې مې کاڼي ول، دوایان ما ډېرې استعمال کړي وه، هغې سره نوم شوی ټیک شوی. بیا کاري صاحب رالالم، دا مې دویم ځل دی، دویم ځل لازم دریم ځل. ګردو کاڼه مې 15 mm اوس غالبا چې 14-13 ته راغلی دی، 13 mm دی اوس. او دردونه مې سره لږ شته دي، خو هغه کاڼه راجېدلې هغې سره دردونه وي، نور کاڼه مې کم شوی دی سره اوس. السلام علیکم. نور برګې چې کوم د ګردو بیماران دي هغې دم راشي، دم دعا له دم دعا خوشې سنت طریقه ده. او بیمارانو سره الله پاک شفا ورکوي، اوسې کېږي سره. لکه ما له ډېرو ځینو کې اپریشن هم ویلې چې اپریشن وکړه، اپریشن مانو کاري صاحب رالم، دم ته بس کاڼې اوس راجېدلې کم شوی دی کاڼې دم اړي. زما مور میدی بیمار مو، شوګر مو نوړی ون خطا، مخکې مې راوس مولانا صاحب ته دم یو کوس، هغې سره روټۍ تیریږي اوس، دا دوباره مو بیا راوس انشاءالله کیسه به خي. روټۍ مړی ون خطا، ریزه کې ون خطا دا یو کال کېږي. ډاکټر علاج ډېر میدی ډاکټرانو ته ډېر لاړو، شپږو ځای ته لاړو. نه نه دي خوشاله اوس ما ټول ملګرو ته خاص چې راشي دلته تسلی سره دم کېږي او اوس علاج کېږي. علی رحمان نام ہے میرا، میرا نام علی رحمان ہے، بیٹے کا نام محمد ہے. ایک دل میں دو وال بند تھے، ایک دل میں سوراخ تھا، ڈاکٹر نے آپریشن لکھ کے دیا، ابھی اللہ تعالیٰ نے دم میں صحت دے دی اس کو. سو پرسنٹ میں کتنا شفا ہوا ہے؟ یہ چھ دم میں، اچھے مدہ میں سیمان دام ہے اس میں. اچھا
اور لوگوں کو کیا پیغام دے رہے ہیں؟ ان لوگوں کو پیغام دے دے کسی کی بیماری ہے ادھر آ جائے، یا مطلب ہم علی صاحب کو ادھر لے کے آئیں گے، آپ اگر میرے ساتھ توہین کریں گے تو۔